الطائف بن ابي رباح من جرى مجلس ذكر كفر الله عنه بذلك المجلس عشر مجالس من مجالس الباطل ده ذکر مجلس کی تو کی ناس ده دغه نمخ کی پلس و مجلسونو ده نارواو کی ده ناس دی پده یو ذکر پا مجلس کی پا کی ناس تو باندی ده تا غده لس و گناهون اللہ معاف کی ذکر یو گناه پا یو نیکی باندی لس گناهون اللہ معاف کرو شاگرد وی ابو هزار وی ما اطاعتا وی ما مجلس ذکر ده ذکر ده مجلس سم را شرع نای سرے کا تکڑی پا تسبو اللہ اللہ کی ده مراد دی وی نا دانوی مجالس الحلال والحرام كيف تصلي كيف تصوم كيف تنكح وتطلق وتبيع وتشتري ده مجالس ذكر الله مجالس ده احكام دي چه حلال و حرام تكي خود لكيگي موز بسنگه روجه بسنگه نسي وعده بسنگه طلاق بسنگه خرطه سنگه آخر سنگه ده مجالس ده ذكر دي دي كده سوابون و طول پا دي كيو لشوه دي خلقو تنا صرف مجلس ده ذكر جو كره چه كينا ده الله بود كي الله الله كوا سهيل رغم مجلس ده ذكر ده و یوازی دغه ذکر مجلس نده اچی ذکر تا کی ناسی بل پل بیان کی یو ذکر تا ناسته نارا ذکر شکر نارا بیان دا ذکر ده نا پیگه خبر وانی نا ذکر خدا گو چی دا بیان کی دا بیان نیا پا ذکر تا ذکر کوا اگو تا کلی ذکر کیا غول دیسی کری یہ چوی امیر سیب چوی دی پل لرکو تشبیر مولی که شاری گیا پل غول گونگی تذکران کرده علی کپٹر سب پیدا چیو خطلا دا اولی زن خبری نکنه چه زن خبر که مسئله بانی زن پوگو چه ای خط ده کتاب و اذکار ده امام نووی یو فار لسمه البدایت و النهای نهم جل درسات لسمه حلیت الولیاد ابو نهم پینزم جل درسات دوشتمه اطایب نی بی رباحوی جدیه تفسیر که لا تلیهیم تجارتون ولا بیعون عن ذکر الله وإلا يلهيهم بيعا ولا شراء عن مواضع حقوق الله تعالى التي افترضها عليهم أن يؤدوها في أوقاتها وأوائلها نغافل كيدو سوداجيري أغسطل دي تشينا دي ياب دا اللانا ودي ذكر اللانا ما تشي تجارت كي خرطول أغسطل كي خبيا پو بود كي كيني الله الله كي دغت يوازي نده مراد بلکه مراد تي نتشي عن ذكر الله دنیا گتی خود دنیا دل گول زیم پی دینی پازی لگی حقوق چی پی کم راغلی نی در ذکر اللہ دی اگر حقوق دو تا پا نظر کی اپا غیبا نعمل کی تیری گی پی البدایت و النہایا نهم جل دریس و شلم مخبان دی محمود ابن مہران وی از ذکر و ذکرانی ذکر دو قسم دی ذکر اللہ باللسان و جبر اللہ یادول دا سواب دی و افضل من ذالک کلی ان تذكره عندما حل وعند وحرم وعند المعصية فتكف عنه وقد اشربت ده جبه ذكرون ذكر ده خده وده ده طول نغور ذكر ياد اول ده الله ده پا احكامو كي چه حلال کم ده حرام کم ده گناه کم ده ابيات نظان منه كي اصل ذكر ياد ده الله ومده غري ده عمر بداية ونها نهم جل درس ونها در شمخ بانده امام نووی رحمه الله تعالی اعلم ان فضیلت الذکر غیر منحصرت فی التسبیح والتحلیل والتحمید والتکبیر ونحوها در ذکر فضائل کی ذکر شیدہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کی یوازی ندی بل کل عامل للہ تعالی بطاع فهو ذاکر للہ تعالی ہر عمل کون کے پا حکم دا اللہ باندی نو دے دا اللہ ذکر کون کی دے ذاکر دے الحمدللہ زا و تاسو طول دے وقت کی دے کم وقت نا چی ناسیو تر دے وقت پوری دا اللہ رب العالمین پی ذکر کی ناسیو او دا غم اجلس تے دے ذکر چی پا دے بانی فرشتے دا اللہ رحمتون چنگی راولی سرا آغم اجلس تے چی فرشتے نور و تعواد کے حلومو دل ترا سے ذکر چی منگو بزلو یا مقام خدا دے اگر بازار خدا دے اگر دوکان اگر لرا گوزی آغا ندی آوازی چه الحمدللہ سبحان اللہ بگوڑ کی زوتای آغا ہم دی سواب کار دی منہ ندی دا خبر سعید ابن جبیر نور علماء مکوی دا اطایب نی ابی رباح مجالس ذکر مجالس الحلال والحرام تفسیر قاسمی دویم جل درسو یول سمخ درسو دول سمخ ذکر چه قرآن کی دا غین امراض ذکر دا حکام فاذکر اللہ اللہ یاد کر اللہ کتابی زکا
اللہ یاد کہ دا اللہ حکام زکے دا حلال اور حرام دا مسئلے زکے دا دنیا دو سو نرے نرے خبر نور شیر نور کلمہ درس کے ویلے دے اصول درس کے نور کلمہ ویلے با انشاءاللہ میں نیند کے بیوے سبحان اللہ انشاءاللہ شروع کن فاخر دعوانا القرآن الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر الا تعبدوا الا اللہ انی لکم منہ نذیر وبشیر وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یمتعکم متاعا حسنا يُمَتِّعُكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ذَا قُرْآنِ عَظِيمٍ دا ترتیب وس چی دے دے سورتونو او دا آیاتونو دا لوحی ترتیب دے یعنی لوح محفوظ کی قرآن عظیم اسم پدغ ترتیب بانی محفوظ دے اول سورت فاتحہ و آخر سورت الناس او دمین سورتونا پدی ترتیب باندی دین ترتیب دے قرآن دے دنیا تذرات لو یعنی ترتیب نزولی نزولی ترتیب دان دے چکم اس دے لوحی ترتیب پدی حساب دے اور سے اختلاف دے مسئلے کی نشتے دے قرآن ہم دے سورتون ہم اور دے آیاتون مبارکہ ہم پدی کی دو مت دے چا اختلاف نشتے یو سورت کی اختلاف شتے سورت توبہ کی جدا ہوں فخون دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کن اجتہاد دا صحابہ دے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب آغازے کیوں دی مسئلہ کی اختلاف کدے دی امت کی ناغد روافض دے دا شیعگانو چاہ گوئی ترتیب دا قرآن ابو بکر و عمر عثمان رضی اللہ تعالی عنہم بدل کرے دے آیاتونی رد بدل کر دی آیاتونی کی کمی زیادہ کرے دے واسأل من ارسلنا من قبلک من رسولنا اجعلنا من دون الرحمن آلہا وآیات دسی نو آیات دسی واسأل من ارسلنا من قبلک بی ولایت علی دا تکی تی ندول رکلی دی ہوئی قرآن کی مستقل سورت و سورت الولایا را غیر قرآن نلرکلی دی دا شنط نور دیر خی تقریبا ربع دا قرآن سلورم حصہ دا قرآن ہوئی آغا صحابان ختم کرنا رکا کرنا دا آغا چیلی خوال اللہ ورغمی خوال اللہ بیزی دا خود دروغ افتراء و کفر دے سواد دون دو نور امت پا دی بانی اتفاق دے چی ترتیب دی سورتونو و ترتیب دایاتونو منسوسی دی بی اعلام من النبی صلی اللہ علیہ وسلم ام دغ ترتیب دے چی لوح محفوظ کی دے رسول اللہ علیہ السلام تبا جبریل خو و جبریل با جبریل علیہ السلام با رسول اللہ علیہ السلام تخو غب امت تخو دغا وجدا چیز سورت بقرہ یو آیات دہ ہجرت دہ نبی علیہ السلام دہ مکی ندہ وطو پشپا باندی دہ مکی معظمی پہ حدود کے دن نولا چیز آیات نازل شو اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا
وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ سورة حج آیات تے اول نازل شوئے دے دا ہجرت کی وفا امر دا نبی علیہ الصلات والسلام اغز سورة الحج تقریباً پنیمہ کی لگولے شوئے دے سورة حج نور دیر رس پر آغل لے آدائی غیسر لگول لے پواہد اللہ داشن تدایت تاثر جنگی قاتل الذین یقاتلونکم تاثر جنگی اغسر جنگی گئے داولانے آیت تے پا امر بالجہاد بانی ارداد سورت بقرہ نیند کی تقریباً لگول لے تقریباً لسکا لپس آیت راغل لے واتقو یوماً ترجعون فیہ الاللہ ثم توفا کل نفس ما کسبت وهم لا ظلمون در رسول علیہ الصلات والسلام دو وفات نہ لگ وقت مخ کی یا زیات نہ زیات یا تیا روز مخ کی راغل لے آغے سورت بقرہ کی لگول لے نہ کالا مخ کی آیت تیا راغل لے سورت شورو شیری نہ کالا پس پل اسمہ اندائیت راغل لے آغے غیسر راغل لے امیل کے گان قرآن راغل لے ذکر دا سورت دا غیو لوہی ترتیب کی دا اختلاف والے راغے قرآن دا علاج کتابو نجد کم مرض دا علاج ضرورت پاو فی الحال نو آغا یا تونہ براوی لشو آغا کبا دیر رس سورتو قرابو لشو مخت زمن فقی کتاب کی مسئلہ شروع کئی دا طہارتنا عقیدہ پاکی نشتی دا فقی یو کتاب کی نشتی کتاب العقائد یا کتاب التوحید یا کتاب النبوات یا کتاب البعث بعد الموت فقی کی دا مسئلہ نشت عقائد میری اعمال دی اس طرح شی کلی تا علم دیو کو استانا خبر دا عقیدی تا پوس کری توک تو اور گا تا زبا ہدایش و حکم دا اول نا کتاب الصلات نا کتاب الطہارت نا او بیا با گورم گورم با پرمین که کچر تا مسئلہ را شی جوتا تا باوی ما دا دا که دو خبر خونه دا اگر تب دا عقیدی مسئلہ خیلی دا اولنا و دا عقیدی مسئلہ با دا سن معلومی دا عقیدی نی کتاب نبی معلومی این دا قرآن نا دا فقه کی نشتا دی اللہ دا امام ونیفا کتاب دی الفقه الاکبر نور این مو عقیده وانی کتاب نبی لکره ابو حنیفا علنی سره دی چه اگر پا عقیده وانی کتاب املا کره دی الفقه الاکبر وجہ سوا کہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی عراق کیو عراق مرکز دا فتنو ولی دا فتنو مرکز شو دا عملهم دا عقیدیهم دا زال لے مستقل تاریخ دے دا یونانیانو علم اغوترہ رسیدلو ترجمه لگروس شوی از مامون زمانه کی دیو فن پا جول بانی ترجمه و دو فن پا جول بانی داغی ترویج داد مامون زمانه کی شیره و دو داغی نمخ که دی یونانیان و علمون او دو معتزله و دو دور عقیده دو مسالو بنیاد دو یونانیان و علمون دی ناغا مرکزو دو علمون و مرکزو در رواج در مذاهب آدم علل مختلف امام ابو حنیفه و علنه سره چه کتاب که عقیده املا کرده و عقیده نمی خیده الفقه الاکبر داولی ذکر اعمال فقه و را فقه دا روسته فقه دا دا عقیده علم اول فقه دا غط فقه دا عقیده که لگ سوره نو طول عملون برباد دی اندوستره او اللہ ناراض عقیدہ درست ہوا نلگ عمل پڑیر بانی اللہ قبلی اللہ قدردان دے شکور حلیم لنس پڑیر بانی قبلی نا عقیدہ دکا فقہ جندہ بین شدہ دے فقہ بیان دے دا مسئلی پا جوئی چاہتا ذکر کری دا چی پا غیب اللہ کوئی کی بلچوکنو یا عبادت دا اللہ حق دے بلچانا
دائرہ مسئلہ بھی کر کری. قرآن اصلاحی کتاب ہو, اللہ ترتیب کے وہ دنیا کے وقائع مختلف رات لا سڑے زکات نہ مسئلے تپوس گئی تو یہ اوڑے گا تمہارا فکر کیا اول پہارت ہوئے لذب آگا اول ذوتوں اور زکات تو رسم نستا خبر جواب بکوں اغد طلاق علی تپوس گئی چکور والت میں دخول نہ خبر خط اللہ چتر زما خوری چل بکوں نہ تو چور میں چیز آؤ کتاب نکاح کھولو لوں کا نستا سو نکاح مات صحیح نہیں ہے معلوم کہ صحیح ہے وہ کہنے دے غلط ادا دا طول کتاب بمخ کے پرے دے طہارت بپرے دے صلات بپرے دے زکات بپرے دے سیام بپرے دے حج بپرے دے نکاح باب بپرے دے نہ تو طلاق مسئلہ برا واخلی گوری بھی کتاب کی اور طلاق کے طلاق بائے نے کی نئی مسئلہ گوری تو بھائی طلاق شریف کی گور ارے کہ بہن ہوں کنائی کی بے گوری کہ پختون میں خور موری ردی سمت لبی نالتا بے گوری مسئلہ بالم علم لیکن تاخو یو زی ویلے ہو اور مسئلہ دا بل جدا دا مسئلہ با اس رامخ کی کائی دا غشان تا ضرورت دنیا کی دا ضرورتون کو بنیاد بانی چی دا کمی با ضرورتو ناغ آیاتون او مخکرات لو از صورت با مخکر آگئی یا با طول صورت را گئی یا با صلت نجومی ترتیب ادان دے نجومی ترتیب دنیا تدرات لو اول فاتح اول سورت مزمل علق درم مزمل درم مدثر بیا قلم علق سورت علق سورت قلم مزمل مدثر فاتحہ لہب تکویر اعلا لیل فجر ضحا انشراح عصر عادیات کوثر تکاثر معون کافرون فیل فلق سورت فلق دنیا تپرات لو کی شلم سورت تے اور سو لگے دل لے یہ اصل دیار لسم لگے دل لے آغا ترتیبی نفس الامری لوحی دا ترتیب بنا پر ضرورت پانے را تو بدل رہا لے یہ دا خبر فکر کے ساتھ الغواری دا ناسخ و منسوخ پتہ نہ لگی سوچی دا ترتیب دیتا نہیں معلوم دے میں خبر دا سو قرآن کتاب دا اللہ دے دیو عام سری خبر کے ربطی مناسبتی تڑونی چتا خبر کئی ناغی کی دیو بسرت تڑونی مزدی یا لری اور جن کی بھی پوئے گی جدی خبر داغے سر ادا مناسبت تھے جو مناسبت نہیں ناغ دلی ونو خبریں یو خدا خبریں خبر حکم اور پدی دیا بس کرو دین روس بل شور حکم دا بلی دیپ میں کہ تڑو شیو کوئی شیران ضروری کچھ یو خبر میں شورو دم دلی پہ میں کی وہ ترتیبی دلتے ہو خبر مشہور دا یہ سڑے ہو بل پہ کور باندھے لاڑ یہ خد ہو کو سکا پ سکا جی الک نوکر دے گاڑے گرانڈے دے سندر کر وڑی دی وڑی ڈیر دی سندر ہندو یہ چلو رو کی مناسبت سے سکا پ سکا جی ہوا خبر ہوا الک نوکر دے سندر کر وڑی ڈیر دی گاڑے گرانڈے دے دیتوی کلام المجانین دلیوانو خبری یو بر سر سواشتہ ربط نہیں دا پوہانو خبرو کی تڑونی دا پوہانو پیدا کون کے دا پوہانو پوہا کون کے رب العالمین دا کلام خام خام مربوط تی یو بر سر تغیلے سورت دا سورت سرا آیت دا آیت سرا دا غدا چی زمان فکر کی نرازی علم کی نرازی زمان دا جہل دنا پول پو جبان دے اللہ دا ملہ کامل پول پل کتاب را کی نخو زمان دا قصور دے کنا خاطرک مانی نور بد لگی رنائی خیلی نشی
نظارہ قصور دیا کہنا آخو دنور نقصان نہیں دے اور قصور دنور دے نکھا پیرا دے نو قرآن تو لیا بر سر تڑ لے دے اور دسی تڑ لے دے لکٹول چی یو آیا تھی یو آیا ٹول چی وہ خبر ہے نہ دین لا جاتا دس قرآن یو بر سر تڑ دے لکا ٹول چی یو کلمی کا لفظ واحدہ لکا یو ٹکی چی دا یو ٹکی ولینا واو لرکن کلی مروان شو لام تے لرکن کلی مروان شو یا تے لرکن کلی مروان شو متن لکن دا پختانو وی دا مغل نمیم لرکن چشی وی غل پادشی سم کلمہ بیا غل شو دا تنولینا تے لرکن چشی پادشی ناولے دیوی کلمی سر مرا فرق رازی رد و بدل راضی کلمہ کی نو دا آیتونی کی بیالا نو چکل دا سیدان قرآن طول دیو بسر دغا سی تغلنے دی کا آیت واحدہ یا کل کلمت الواحدہ نو دیکی مناسبت کتل غواری بیا چی دیکی بیا مناسبت سدی دی یو آیات دبل آیات سرا دی یو سورت دبل سورت سرا سر بتے ستوڑندی اہم خبر دادا دیبانو در عالمانو کتابونی لکل لی مناسبتونو باندے چا مستقل او چا مین ترمینز لکل لی در طول و نخی کتاب در بقائی کتاب دے نظم الدرر فی تناسب الایات والصور ات جل کے دولس جل کے چالیس جل کی چاپتے دہر آیت دبل سر مناسبت کئی ادہر سورت دبل سورت سر مناسبت کئی اور دایا کتاب مکھی نے پیدا کیا تھا اس پیدا کی گی عام پیدا کی گی اور دا کار پکے تشتے یو خواہ دیر وقواڑی دویم کامل علم واڑی علمی انداز بانی بیان کری دی تصوف طرف تے دیر زور لگو رہا دی مار سڑے بھی کوئی گیم نو بل وقت دیر غالی دی فائدی خبر پکے کاما دا اسی مناسبتون دیر ویلی دی خک کامیاب خدا خبر دا چی پلندو اختصار بانی چی کم مناسبت پکار دی نغبی کی نشتے کم دی کم شتے خو کم دی لکد امام رازی تفسیر دیر خو تفسیر دی خلان حال پکی تنشت دے علمان ذکوی کہ تفسیری کبیر کی فیه کل شئن الا التفسیر ارز پکی شیخ و تفسیر پکی نشتی زمان استازوی شیخ سید پندے رحمه اللہ و تعالی دے شیخ الہن سے بیوی کہ تفسیری کبیر کی طول دیر دے اوبر دیر دے عمق پکی تکم دے جوڑ کیا اہمی نکتے دب کی کمی دی خو کامل کتاب دی علمی لحاظ باندے دو مختلف فنون و کلامون را نقل کری دی یا ذکری دی خو دو تفسیر دو قرآن مسئلہ پا کتا اہم اچھتا ناکام دا اور دو بقائی کتاب پا نسبت دو نور بانے بہتر دے زمان پا خیال باندے دایاتون دایاتون سر در ربط دپارا خو کتاب لن کتاب و خو کتاب غرائب القرآن دے دا علامہ نظام نصابوری رحمہ اللہ تعالی لن مناسبت ہوئی اخکولے ہوئی خیوی بہتری ہوئی و مناسبتنی ضروری دی دیو جنا عالمان دا ہوئی چی قرآن طول یظہر عند التأمل ان القرآن کلہ کل کلمت الواحدہ سوچ کئی نو فکر سردا پتہ لگی لکا قرآن کے ٹول دیوی کلمی پشانتے زمالاس کی کتاب دے البرہان فی علوم القرآن دا برہان الدین زرکشی کتاب سلور و جز کی چاپ دے اس پاکستان کی مقام پیدا کی یہ دیر خی کتاب دے
دادا کے اول جل جلد مخ نہ تلخ نہ درشم دپ مناسب چن بانی با بیان کرے دے ناخر کی ذکر کئی فما ظنک بالآیات وتعلق بعضها ببعض اذا ثبت هذا بالنسبة للصور فما ظنک بالآیات سورتن کی مناسبتون اشتے نبیاد آیتون بارک بیت خیالی بل عند التأمل يظهر ان القرآن كله كالكلمة الواحدة بل عند التأمل يظهر ان القرآن كله كالكلمة الواحدة سو چکی ندا سرگنجی کی چو قرآن طول دسی دے لکچ یو کلمہ یو کلمہ اول جل نہ درشم محبان دے دغه مسئلہ سیوطی الاتقان کی زیادہ کلک نقل کرے گا خبر نقل کی پا باب دا قراتون کی از امام ابو یوسف قول را نقل کرے دے دا دی سر ادا ہوئی چہ دا مناسبت پہ اعتبار باندے قرآن طول دا سی مادمی گی لکچ یو کلمہ اتقان دا سیوطی جلد اول مخواتیا قد اوقاف ذکرتی دے قرارت متعلق حکمنو برہان النحوی عن ابی یوسف القاضی صاحب ابی حنیفہ انہو ذہب الان تقدیر الموقوف علیہ من القرآن بالتام والناقص والحسن والقبیح وتسمیتو بذالک بدع ومعتمد الوقف على نفره مبتدع لأن القرآن معجز مثلا سن دو وقف ذکر کرتے ہیں وقف لازم شتے قرآن کی کنشتے حسن قبیح پہ کشتے کنشتے نبیاد امام یوسف قول دا نقل کی وَهُوَ كَاللَّفْزَةِ الْوَاحِدَةِ فَكُلُّهُ قُرْآنُ وَبَعْضُهُ قُرْآنُ وَهُوَ كَاللَّفْزَةِ الْوَاحِدَةِ آیت و قرآن طول دا سوئے لکا یو کلمہ چی یوئے کلمی دا ہر ٹکی بل کٹکی سر نسبت شے ولی میوئے فدی ترتیبی او بر سر نسبت تے لا مخی کنو کلمہ روانا شو یا مخی کنو کلمہ روانا شو تکی تلو کنو کلمہ روانا دی کی بدل ترتیب ساتے مکمل طور باندے بیا دویم دے کی ذکر کریم پدی جل کی یو سل یو یا کی کما خبر ہے کہ زرکشی ویلی دا جو قرآن طول ہوئی دا سیدے لکا یو آیات کی نو حکمی دی یو آیات پشانتا دے یو آیات کی دی کلمو دی او بسر مناسبت تے قالو انما صح ذالک لأن القرآن کله کسورة الواحدة وَلِهَذَا يُذْكَرُ الشَّيْءُ فِي سُورَةٍ وَجَوَابُهُ فِي سُورَةٍ قرآن طول وی رسی دے توار یو سن توار لسوار سورتنا لکہ چدا یو سورتی کلہو کا سورت الواحدہ لکہ دیو سورت وانی دے یو سن یو یا مخ اول جل سیوتی دے اتقان داغ مسئلہ پدی عنوان باندی اشیر جلالین شمل و الفتوحات الالہیہ جمل ہم ذکر کئی کہ قرآن طول الآیات کلها فی تکاملها و اجتماعها کل آیت الواحدہ اول جل او داغی مخد دو سوا دو تلیخ دو مناسبت مسئلہ ذکر کرے دایتون امیر کی هو الذي انزل عليك الكتاب سرا نبيادا خبر ذكر كي لأن الآيات كلها في تكاملها واجتماعها كالآية الواحدة وكلام الله واحد كلام دا الله طول يودي التكامل كو طول ديو برسلي كالآية الواحدة لكذيات يوصل دوتا ليستمخ الفتوحات الالهية يا حاشية جمل پا جلالين باندي نیچے ٹول یو برسر دے سے تڑے لے دے
ندی تون بارہ کے پتہ مملہ گول واڑی زما د استادان رحمهم الله تعالی د درس امتیاز یو خبر ادا دا امتیازونی کی د درس یو خبر ادا دا مناسبتون لطول لنڈا مختصر و دا خبر لگا مخ کیوئے امتنا دل تخو الحمدللہ نشتے اجینیش وجہ صدا چی بے زما د استادان و د شاگردان و پدی علاقہ کی دا قرآن خودون کے بل چوک نشتے یو خبر ادا دا جمع پکی دادام دا کہ عالمان شتے اس کو نشتے ختم شی جی اللہ دی طول بخی کی ایمان سر تیر شی لولی عالمانو پدی علاقہ کی لولی عالمان دا یو یو فن مجتہدانو پا فن کی بیاد یو یو کتاب مجتہدانو یو کافیہ کی طول اگر نحو چیسی کتابوں نے دا طول بے یو کافیہ کی رغم دو دا سب حقولی بے گلا یادو ربائی دا صرف کتاب دا فقہ کتاب یو یو کتاب کی ماہی ہو بے خالی منو و افسوس دعوت کی قرآن نو حدیث نو قرآن تلاوتون لو خطا او حدیث کو دا سر نو پیجند چی حدیث سشے دے د مشکات نو اور دل او مولانو به مشکات یو کتاب دی مشکاش ورته مشکاش شریف یو کتاب دی لوی عالم دل تپیخو گربل خو ډیر وخت پورو نغه اوره ما زیګر مو دل تکیو کو بیا خبر او کړه کل کو خبر مبر ته کړی هغه اندازا دیو تا دا خبر اکرو اید کلی خلکو یا مشارانو که تاسو یو مسئله در روزی ازده کوله نو پا میاش که با دیش مسئله ازده کری او پا کال که با تلش شلی مسئله ازده کری اوی یقینو که که مولاتا تلش شلی مسئله پا یادو یادی تلش شلی مسئله را تا یادی او تاسو نزده کوای او بیان نتا کیی خبر ادا ہو کا چتا سو نیو خبر دیا نیو دی نیو نی دی دا زری دی خو چاوی نی دی دی بارے کی خبر ہوگی کتاب نو اس سرگند دا خبر کا طالبان گلی دی پگرونو کی قلمی کتابو ناقلی چشے قلمی چشے منیا قلمی لکلنا شروقی قلمی لکلنا چاو سوری شاشی قلمی لکل لینی دا کتابون رو پیدا که دا بزار لبلن نقل کن نو خلاپه اشامی چی چا سخوان تو با آخو دا پیغمبر ندر جا که اوچاتو و اگو کر اشامی پرد لوی کتاب دا اشامی پرد دا دلتا یا غلط سنا صلاح عالم اشامی کی ادی کلی اصوی تیموری سی اشامی رومی سی امی رومی نی پیجنم بی من تا دا قرآن خبر آقا اغامی صلاح توی سی امی رومی نی پیجنم بی منتظر قرآن خبر ہو کر حدیث خبر آتا ہو کر سیانی رومی اور نئی کتاب اور دین اور چت کتاب بلنو شامی کی راہل نے نہ خبر ہو قدر چاہے عالم و مشر یہ ضرور کیوں اپا بیار کم دابر رچے تم تیری جنور تا بل کرے پرون یہ دل تا کیوں نستاسو ذکری دا مولا را گا پلان کیا باچا نیو روا آغاز دیر آغاز وی آغاز سخا لمعات و دمشکات ترجمه خلق و پا شیخ بانی یادو لبل نور نور تا لمعات نور دا شیخ دی شیخ عبدالحق دی کلنه کتاب تو بلنو شیخ وی آقا صرف دمشکات ترجمه دا فارسی باندی زیب پا دلتی که بکی تشریحی کلی نور ترجمه دا من آقا صرف کتاب پرو تو داقا دا فارسی دا کتابو ابول صرف مشکاتو داقا زال پیدا کرنه داقا ترجمه به مشکات که زال لی کلا در تکو ترجمه بیسر علی کلا اگه اونوی عالم یادی دا اونوی عالم یادی دا ویده تی تپوسو کچی باچا دا سشه دی ویده مشکات شریف دی ویده مشکات شریف دادی اخوا میشه مشکات چی یادی ویده مشکات دادی اگه تا دی پتنو که مشکات کتاب میلی دلو نمی قدره رو دلو اوست ویده دنیا کتابونی دی چاپشو پیدا کی خلقی گوری مسئلی آگه دی خطاستا چانه ویلی حالت اندا د دې نه جذان نو خبر اڅه قصوره وتا او کدی ایمان سره تلی نه الله دې ټول وبخي
دا خبر میں کولا چو قرآن زمون دا مشایخو پو دا ترجمه پا خصوصیتون کی دا درس پا خصوصیتون امتیازون کی یو دا مناسبت تی و دلتا توشتین پا قرآن پیدون کی پا دی علاقه اسو الحمدللہ دا شمار نبار دی مخکنه خبر اکم لگا نا اعتراض بسو کی پنجاب کی دا اعتراض کی کرے دے اسم شورو دی تاسوی دا صورت دا بل صورت سرا ربط بیانوائی اپا قسمون بیانوائی مخکنو علماء نیدیوی دی یا یو تک کرے دے دو تکی کوئی تاسوی لوی پار پاری جوڑی کردی دا مناسبت تے دا مناسبت تے یعنی ربط تے دوی ما دا قرآن سورتون کی تاسو تجزیہ کوائی دا سورت دمرا دے دی دمرا حسی دے دا باب دے دا باب دے دا باب دے دا فصل دے دا مسل دا دا نو اصحابان نیدی کری تابعین نیدی کری مجتہدین نیدی کری دا بدات تے تاسو غلوائی دا دی بنیاد دے اعتراض پا غلطائی بانی دے بدات پا مقاصدو کی رازی وسائلو کی بدات نہیں مقصد دے افہام اور تفہیم دے قرآن مخاطب پی پوا کول کی اگر تیسا فیدہ واقعی دا مقصد دے دا مقصد ہر زمانے کی بدلی ہی پخپل پل انداز بانی خلق دا قرآن دا پوا کولو مخاطب تا کوشش کی بل قرآن عظیم کلیات بیان کردی اصول دا دغا اصول منطبق کول پخپل معاشرہ باندی دا دا هر مفسر فریضہ دا و زمواری دا نو هر اخپل زمانہ کی دا قرآن تفسیر یعنی کلیات و انتباق لا جزیات خپل قتل دی چلتا دا کمی خبری ضرورتو نو آغای دا قرآن دا آیت دلان دی راوستی دا او حکمی آغای پسی لگول دی پرون ماوی کنا دا جمہوریت او دا انتخابات دا تقریبا دلسن صدی پوری نو داغی نو سویندنن نا شپگنیم سو کال مخ کی دا دی بنیاد کی خوش خلق وی دا دا جرمنی او دا فرانس دا انقلاب نا پس پیدا شده دا سنه دا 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 دی نو مخ کیو دا اغوی انقلاب اترس سو یعنی نلسن صدی کرا غل دی او دا داغین هم دو در سو کال سلو سو کال مخی شده دا جمهوریت پا دی عنوانی وجود نو اوس عالمان اغیر طرف تا خبر گردی دماغو هل نبیهی دی غیر اللہ خپل معاشره کی جسی صدق اغیر گردی دا عبداللہ ابن عبای وجود نیشتی دا اغیر صفات رستی بکلی کی چاکی موجود دین آغا تا بای گردی اوی نشانه کئی ذکر دا تر قیامت دی نو مقصد اصل تفہیم او تفاہم دا قرآن طول پیو انداز بانی ویل پیو طریقہ بانی خول فکر کی نرائی چی ماتا دا کم خبر ویلی شوی دا کم مطالبہ کی نو دا پوکول دا پار ایتی سرات لنزن کی جدی آتون کی دا خبر کر دے کے دادا بنیادی خبر دادا دغا مستقل کار ندے ذریعہ دا کار دا پار دا قرآن دا کول دا پار یو خبر دادا دویم دے اعتراض بنیاد پا جہل بانی دے پا ناپوہی بانی دے اصحابانو کیم رضی اللہ تعالیٰ عنہم او تابعینو کیم رحمہم اللہ دے قرآن تجزیہ دے قرآن خلاصوا خمسلسل یو ولی نوا خلق پی پیدنو چی کم دے کی بسوچ داو چی نبا پیو وو پی نشی نال تیرے صورت خلاصوں بے اللہ مطلب اسے دے ہوئی او تجزیه علم کری دا ای ذکر کری دیولا دا با انشاءاللہ دا مقیم و قصر رام خوستی و مثال دوائی ما زمال اس کی کتاب دیدا جمل حاشیه دا جلالین دا صورت بقرہ اول تفسیر ذکر کری صفحہ نمبر اول سنبان دیوئی فائدہ هذه الربع من هذه سورتی
ينقسم اربعة اقسام ددی سورت دا سالورم دا اول سالورم ہوئی ينقسم اربعة اقسام سالور قسم تتقسم سالور قسم خبر پکی قسم يتعلق بالمؤمنین ظاہرا و باطنا وهو الآیات الاول الاربع پینزدی و پینزو کی خوی علف لام میم دے کنا راگیتی پریخون سالور پادشو دا اول سالور آیتون ہوئی بدیر و باقی دیکھی دی ایماندار تا حالت بیان شیلی کی ایماندار ظاہر و باطن دوار دی اگر صلور آتون دی الى المفلحون و قسم یتعلق بالکافرین کذالک و هو کذالک سمت لب ظاہر و باطن چی کافر دی داغو و هو الآیتانی بعد ذالک ان الذین کفروا سواء علیہم اعنذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون دوشو و قسم يتعلق بالمؤمنين ظاهرا لا باطنا سوق دي منافق كان يو قسم يجاري كده منافق بيان كده وهو ثلاث عشرة آية من قوله ومن الناس من يقول آمنا بالله دي قسم شو و قسم يتعلق بالفرق الثلاثة وهو من قوله يا أيها الناس إلى آخر الرب مقصد سو دیا تمہیں کی ذکر دا فرق ثلاثہ ترتیبی کی سلور آیتونی که دیوی فرقی ذکر دی دو آیتونی که دی بلی فرقی ذکر دی دیار لسو که دی بلی فرقی ذکر دی ایوشتن که سلور وارتا خونه کرده یا ایوها الناس عبدو ربکم دغت خلاصه و دغت متجزیه و نو کلا زمانگا دا بیدتی نو دی مخکنو توش دا بیدتی داشتن تنور علماء بوی تجزیه تو سورت بعدها ام دی کتاب کی صورت بقرہ دے خود دغا سو آیتونو ذکر اوکو داغی خلاصہ بیان کرلو تجزیہ دنور صورت بارکی دے آیت میں شروع کی یا بنی اسرائیل قال ابن جزین الکلبی فی تفسیری دے ابن جزید تفسیر من دے کتاب التزہیل لعلوم التنزیل مختنو پیدا کی اس پیدا کی گرازی دے بارا وہ پیدا کی پیخ لاور کیوں چاپ شو سو وقتی و زبار رضی اغم شترے نو دو خپل تفسیر کی ویلی دی ال کلامو نو دای ویلی دی تلخیص دی صورت کی خلاصا لما قدم دعوت الناس عبوما و ذکر مبدعهم دعا بنی اسرائیل خصوصا و هم الیهود و جرال کلامو معاهم من هنا الى حزب سيقول الصفحاء دیا بنی اسرائیل نے سیقول الصفحاء سپاری پوری دا کلام ہوئی دی یہود سر دے سنگے کی فتارتن دعاهم بالملاطفہ وذکر لنعام ذکر لنعام علیہم وعلا آبائیم وطارتن بالتخویف وطارتن باقامت الحجہ وتوبیخہم على سوء احمالہم و ذکر عقوباتهم التي عاقبهم عم عليهم عشرة اشياء خیالم دے دقا تجزیہ کی منگو ذکر من النعام عليهم عشرة اشياء همون و اتری دو سزاگانی دی دیو اتوار لسوار نیمتون دی نواتر نیمتون ذکر کر عليهم لس نیمتون عشرة اشياء و هی اذن جیناکم دائی ذکر کری دی نبیاوی وذكر من سوء افعالهم عشره اشياء قولهم سمعنا وعصينا واتخذتم العجل وداي للذكر كلي وذكر من عقوبتهم عشره اشياء ضربت عليهم الذله والمسكنه وباءوا بغضب دارس ذكر كلي دار وقد وبخ الله المعاصرين لمحمد صلى الله عليه وسلم بتوبيخات اخرى وهي عشره كتمان عمر محمد صلى الله عليه وسلم اور بے ادا ذکر کر لی
دا غواغا زورانی رتنی جو ذکری یا پلیتای ناغلی ذکر کردی دا خلاصه دا دا قبل تشویده هم دا خلاصه دا او دا غی تجدیده چی دی آیتونی که دا خبرو دی آیتونی که دا خبرو دی که دا خبرو علماء مخیم کرده دا عبدالله ابن عباس عبدالله ابن مسعود دا او شاگرد مجاهد کرما شاگردان رحمهم الله تعالی ابن جریر کی سو زیادہ او اقوال نقل کی چی دی دی ندی دی پور دا خبر دا او دی دی ندی دی پور دا خبر کی دی ندی پور دا خبر دی تلخیص و صور او تلخیص الایات داول ذکر کی نو دا دی اعتراض بنیاد یو پا بدزوانی با دی اعتقادی بانی دی حسد کی تولی کی زد و عینات دویم خبره جهل لی پا تفسیر دو قرآن بانه چه دو مخکنو علماء تفسیرون نی کتلی که غیر کتلی نی اعتراض بینه کهو درم خبره قرآن هم دا ویلی دی آیاتونو چی مولو صورت غود و لنی دو قرآن دو صفتونو بکر کلی دی احکمت آیاتو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر احکمت آیاتو نبیاؤ فصلت جدا جدا کرشی آیتو نئی مدارک وی مدارک التنزیل دا امام نصفی مشہور عالم کتاب تفسیر دا دی آیت تفسیر کیا غوی ثم فصلت من دلائل التوحید والنبوت والاحکام والمواعظ والقصص لكل معنى من هذه المعاني فصل انفرد به فصل انفرد به داشتا في هذه المعاني فصل انفرد به مدارك وي فصل مطلب یعنی دلائل توحید زل بین شیری پکی دنبوت پکی زل ذکر شیرے احکام زل بین شیری مواعظ جدا بین شیری قصے واقعات جدا بین شیری لکل معنی من هذه المعانی فصل انفرد بی ددی ہر یو سبق زل جدا فصل دے اگر فصل منفرد دے جدا ذکر کردے کفر اقدم ردے جدا نگی دے باب التوحید یا باب النبوات یا باب المواعظ دا یو ایلی نیدی اگر ما تا تا پیخی دی سترگی دشتی رون نی اقل دشتی سو تو کچی دا تکم اکم خبر دا اگر نمو لتکی دا کنا دا مسلم امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب کی بابو نشتے نشتے دا مسلم کتاب کی بابو نشتے حدیث داول نسور کری تراخر دو جلد کتاب کی نبا که باب شه نبا که تا کتاب شه دا باب و کتاب نووی مقرر کردی بیا اغاول عنوان و که دیزن دید پرو دا کتاب دید پاقی که دا فلان که باب دید فلان که باب دا فلان که باب دا مسلم اگه که نیشتی دا سو قرآن که کتاب و باب نیشتی فصل نیشتی مسائل شتاب و کم نیشتی نو عنوانی لدن دیدی کر کردی اشتی اون دغه دی طول دغه دی دو خبری شلی یو دا که دا ترتیب نزولی او ترتیبی لوحی جدا جدا دی حکمت میں بکی ذکر دویم دا طول یو بل پوری تولیلی کا لفظت واحدہ یا کا آیت واحدہ ترتیب پہ کتا قتل غواری درین خبرہ خلاصہ یا تجزیہ مزامین تا دا پار دا افہام زمان استاذان رحمهم اللہ کرے دا تی نمخ کو عالمان اون کری دا که سره بید دین قرآن بانی او سره پوه کولی شو پاسانی نو پو بلا طریقه دی پوه کی کنه سه اعتراض پیزمونی شی خودم را دا چه دا طریقه از میلی شوی دا دین بلا بهتر و اعلا طریقه نشت زما استاد ابن حمید لوی عالم لطلیو دا پینزو میلتون زیاد تا غصر دا خبر وقت بناو زما استاد شیخ صاحب رحمه الله تعالی وی زلارما نو چه دن نشم دا پاکستانیم او دا پل کتاب میں لور کر سنت و درار دا میں لور کر یا غوکت لوکت ویدا چا لی کر لے ما ویدا ما لی کر لے
ویتے ویلے شنو ویلے نشنو ویلے مالی کر لے ویتو ویلے سورت دی ترتیب بانے چکم تالی کر لے نیما سورو کرلا سورت کام مطلب میں بیان کر آیتون میں سورو ویلان لے دی سورت مریم بیلان وی گنشی علیمان نسو محل دکو ذل لگیو خبر کل ابن حمید تاوازو کو چپ شیوی اسمع القرآن من هذا الباکستانی دی پاکستانی نا قرآن وارد پاجیبان دازی وی ایمات ابسو تا دا صورت مفصل وار ایمات تفصیل سر وی واقعات مطلو لگل ابن حمید وی لوی عالم دا سعودیان وی تا قرآن دسی وی ستا استازان قرآن دسی وی لکه زمانی کچی وی ماینا استازی نکب شاید نوی ومنگا ولی ما استانی که کتابونه لیکل من کتلی دی استانی که قرآن پا حدیث حل کئی کتاب التوحید دو محمد بن الوهاب کتاب دی دمروانی اول آیت نقل کی نروس رو بسی بیا حدیث نقل کئی آیت سربل آیت نی تفسیر کی استانی که قرآن پا حدیث حل کئی زمان استازان قرآن پا قرآن حل کئی اول پا قرآن حل کئی بلشی تاجت نی پکی بیا نورس جو نور ذکر کیا زیاد تفصیل لے ذکر گئی ودا غوت سوچ رو ودا دیر شیع ہوئے دا قصد دا یہ امتیاز دے چہ دا چان اللہ کار رکھ لی نو اگر تیار کی ہر کار تے ادھر دا دا حسنی رحمہ اللہ تعالیٰ دا دا خدمت کار آغاز لکہ دا تبلیغ کار پہ او خاص انداز بانی دا مولانا الیاس رحمہ اللہ تعالیٰ اللہ تا منظور آغاز تر نو آغای لئی آغا طریقہ پو آورکا دلی دلی پو آورکا او دا سی بصیرت اللہ کامل ورکڑا چو قرآن طول تا پا نظر کیو او حدیث تا پا نظر کیو که ضرورت پسنو حدیث پیس رو گی اللہ دی پی بے حساب رحمتونو گی دن لور سوڑا غرد پاٹکے بیتاو لیو تور پاٹکے غرد تور پیکر بانی رازی تو کو تور برگ نو تور غرد پاٹکے بیتاو لیو از پاٹکی پا دی گوٹونی کی بے روپای تاو لیوی دیر کی بھی دیر کی بھی دست چپا کین بیا فضان نہ پیدا سر کی بھی پٹی بس طالب بھی گیا و قرآن بھی ادب تفسیر کہو لگیا وہ قرآن بھی تفسیر بھی بس سر کی پٹی طالبان بس تری سو سبتی نے پاس زل بھی چی شو دو بچے صورت مضمون ختم کو اٹھاو چا بونی نے تسبیح بھی رواز تین ذکر بھی شروع کرو طالبان بھی بیارا لکین اس بیا بھی شروع کرو کور کی بس ضرورتو والا برالا پٹکے بھی لپراو سو پر بیتی واسی لو پا ماہ دو مدر کا سوچ نو بیا فکر بیتا نو قرآن دا آغا شپار از دا آغا درسو دا قرآن پا وجہ سر خلق سمر دشمنی کولا چی تلے انو خلق تا سادر غولو لزم گا عالم را گئے قومی سر او کنا ستانداد چی تا خلق ویا ملا خونو دا قوم سرے دے لزم گا عالم را گل لے چه قرآن شروع کنو دوم را کلی که تنگ شو چه پاک پل کور که بیا پاسانه شو ده تالیبان بیا تنگول آقا بیا تنگا اوات بار ده آقا پتای و زمیدار اغی که زل زبرون آواتو پاگی که دیره شو تالیبان بو ملتن است و دست پیکو شو بو که علیمان و تو کل آقا زمانی علماء استو دوم را دشمنه تاو دیره ده چه پا کم سری ده حسین ولی سوره و لگه سوره نددی سری نکامات سخد طلاق شو داوی دومره ناکار سره دی چې د سوره په چاولو کې د خدي نکاح ختم شي د خدي نکاح سره نکاح ختم شو شي مثلا معنا کوله پرې ده الله ته ناکار غس او کار ته نه واغس په ټول دنیا کې قران کې ویل کیږي نن ناغه دغه شاګردانو یا د شاګردانو شاګردانو یا د شاګردانو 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 بل څوک نشته بل څوک نه با دغه وي څوک نه فتول رب قران باندې فتول رب وي ترجمه وکړي د ټکو په دري درېمه خبره څلورمه خبره ما وی دادا زموږ د درس امتیازاتو کې اوله خبره مناسبات ربط معلومول په خوانه خبره ده علما په کتابونو لیکلي دویمه بنیادی خبره چې دا کول غواړي نو هغه دادا چې صورت کم نه کم درې آیتونه کوي د درې آیتونو نه کم صورت پا قرآن کی نشتے نو پا دی دریو آیتونی کی سوئی دی دریو آیتونی کی وی سو یہ خبرہ
دویم ادا چی سوئی نو دی کی با یو خبر اصلی مقصودی بای او نور خبری دویو کدریه که یوی خدا با پاغی پوری ترلی سانوی با ذکر کر لکوس مقصد زمان سده نو قرآن ویل خدا مخ کی خبری چی تینه کیگی نو داده دی قرآن دا پار دی اگا زالا چی قرآن نوی نو داده غیز دکول تاجتون بشتی و داده غیز دکول تا ضرور ذکر آگه چی قرآن دکول واری نو مقصودی خبر پکی کما دا یوا دا او کدو دی او چی اگا یوا یا دو دی نو دا نور صورت و سرسنگ لگی دل لی دا سو منه صورت فاتح و آیتون دی دیو آیتون کی بنیادی خبر کما دا چی دا صورت طول دا غیر نچا پیر تاوی کی اگا معلوم شوا نو دا نور چی تی نچا پیر بیردی نو دا سوی دا اگا مخصص سر دا دو ست تعلق دی ست تولون دی سر بطی دی دا معلوم الگواری جرن دا میچن میچن پیجنه اگر دلا سو جرن دی جکورونو کی ووا نو دی کی یو لرگی دلان دی لگی دل دی غط جرن دا کی ام لرگی لگی دل دی دا پاس پی وست پنیخی سرون دواری دا سکا گل اگر کور زنیو تی دا جرن دی پاسنه پل علم کرلی نو دا غا وست پنا انگر دا رزگور آگی تا دا جرن دی کالی وی ویدا دا جرن دی کالی دی خدا چکم مانی چی گردی دا لاس دا و کدا غی دا غی تا خارگ وی پختو کی اصل تک فارسی دی شاہ رگ بنیادی رگ چی جرن دا پی گردی جرن دا پی ادری گی بنیادی شی پختو کرد دا نو خارگ و تو دی خارگ تا عربی که قطب وی حماسی شاعر وی فا این بانی دیان قطبون لقامهم تدور رحاهم حولهم و تجولو بنو الدیان زما قبیله وی ده نور و طول خبلوان ده پر قطب ده شخارق ده میچنده و کجرنده ده چه خارق سمو نو ده با طول پاقه یوزی باندی گرزی طول ده پاقه یوزی بگرزی چه پیره تنه چه اغروان شو نو اغا با وردان گی یا اغروان شو یا ده پاس اغا بلر گروان شی نو اغا بیا پا زینه قطب مرکز ده وی بنیاد تا وی او داشان تا چکم در طول مرجع دیگه تیره که طول پی تینگی گی او طول ترانی دیگی گی نو صورت که چکم و مسئله بنیادی و مسئله پر سوره فاتحه که نو صورت بغیر نو چاپی را گرزیست دا با پس پتا لگای چه دی صورت که مرکزی خبر کم دا بنیادی خبر پکیتا کم دا داغینا مناسبتون معلومی گی او داغینا دا صورت اصل مضمون اغاو معلومی گی سیوتیوی رحمه الله تعالی دا دی دا معلومهول مطلب سده پس طریقه به معلوم آئی پس داغی دا معلومهول طریقه دادا چی صورت او آیا چی پا ترجمه پیگی نی صورت او آیا نو دیتا او گورا چه کم خبر دا چه دا صورت دا آیتون اغی طرف تا زور لگی زور آغا خبری طرف تا اشاره کئی زمیرونو تراجعه کئی او دا آغی متعلقات ذکر کئی آغا خبر کم دا نو آغا با دا صورت دروانه نمعلومه کئی نو چه معلومه دیکنه نو دقا دا صورت مرکز که دقا دا صورت قطب که دا پاتی صورت پاگی بانی استقسیم کا چی دی آیتونو کی دی دی پارا دا خبر کرلا چی سوکی اونو منی نو داولا عذابونه دی دا خبر کرلا چی سوکی اونو منی نو داولا خوشحالی دی دا خبر کرلا چی تیر چا نو منی لیو نسم یو سر کرلی تیر چی چا منی لیو نسف ایدی ملور کرلی یا دا خبر کرلا چه پدی ده چه اعتراض اونو جواد وار کرده شبیه اونو جواد وار کرده یا دیلا دلیلو نویری دی دلیلو نوی ذکر کردی دی پدی بنیاد بانده مناسبت ده صورتون معلوم شی مرکزون معلوم شی مقصدون معلوم شی
سیوتی نو عدم مناسباتو کی دا مسئلہ ذکر کرلا پدی معلوم کا ندی مطلب دسو چی مناسبات بین الآیات یا دا سورت مرکزی مضمون معلوم اول دا منصوصا ندا چی پیغمبر بویلی چی دا مضمون دے مرکزی او داولا دلیلی ندی او داولا امثال دے نظائر دی دا سی ندا دا اجتحادی مسئلہ دا گورو قرآن سر چی سمر دے سر ربط یا عمر گورا نو دیکی بدا تا اصل مضمون ام معلوم شی او متعلقات بتم معلوم شی مثال پتور باندی سورة فاتحة کی رب العالمین دلیل دی پالون کی دا مخلوق دی الرحمن الرحیم مہربان دی امیشہ مہربان دی مالک یوم الدین دی دا دری خبری ذکر کری دی رب تربیہ کے ان کے پالون کی نو دا رب نا منکر توکنے تیر شوی منکر پا دنیا کی دا رب نا ندے تیر شوی رب ہر چا مندل لے خو الہ ندے مندل لے سر نور مندل لی دیو جنا علیمان ہوئی توحید ربوبیت دا نجات پلار کی کافی ندے اللہ صرف رب منل دا کافر منل لے مر رب السماوات السبع و رب الارض رب العرش العظیم توحید دی الہیت یعنی صفتون دا خدای خدای لمنل اللہ لمنل دا توحید منجی دی توحید دی ربوبیت منجی دی ربی منع کو پر بیم کو نو رب خود چا انکار نہیں کن رب العالمین ویل تس ضرورت دی دا شنچا چی قیامت منل لے پلانڈوی منل لے کپوگدوی منل لے ناغو دا قیامت دا واقدارین دا اللہ انکارو نہیں کرے چی قیامت کی واقداری بے بلچوم چلی گی اگر پروتوکول والا بلت شہرے نو مالک یوم الدین ویل تس ساج ضرورت دی در رحمان و رحیمیت دا اللہ نے انکار چاند دیا کرے بل بے سر شریک کری تو انکار اتن دیا کرے تو سلی ذکر کی قرآن الرحمن الرحیم دا اس پتہ لگول والی چی دا خو لکہ دلیل پر جور چی ذکر کری او دلیل علی پکاری چی دمخ کنی و مسئلہ موجودی ستا تا خبر ایشی قائی سے بلالار سے اشورو کی دا زیسی خبر دا دی دا وجہ دا دی دا وجہ دی دا وجہ دا الکہ ستا خبر است دا خبر ایشی سے بخو ماوی چی دا دلیل نیدی نیسی چی دلیل نیدی دلیل خوب صلوائی کنا نچی صلوائی نا خبرتا بنیاد بری غیط دعوائی لیکی مدعا دا دعوائی دا خبر دا پیسالی اصل دے دلیل نا غیلی لیکی معلوم دا شلا چی اصل مسئلہ الحمدو للہ دے للہ لام دے اختصاص کی دعوالی ذکر رب العالمین غدے دعوالی رحمان غدے دا ذکر چی رحیم آغا دے تل عدللہ دا دلیل پہ ذکر کری پتہ لگے چی مقصودی مسئلہ الحمدللہ دا ادانور پسی دلیلوں نے بیلی دی دا پسی چی بیا بیلی دی نو دا خلق تقسیمی کرے دے چی دی مسئلہ دا الحمدللہ کی یا دییا کا نعبد کی خلق دی دی قسم بانی کی منعم علیہم ظالین موضوع علیہم خبر پاکش دائی تقسیم کرے دے دے خبری دے منلو نرستو خبری دے ویلو نرستو دائی لے دلیلی لی دی معلوم شاید چا الحمدللہ مرکزی مضمون دی سورت بقرہ وطا سوائے انشاءاللہ پاگے کی تو خبری بنیاد کری دی نور طول سورت پاگے بانی تا پلے کی یا غیر پسی روان دے فخفل روان دے چا سنس و سوچ فکر کائی ویو تاجت نی تو ویدہ صورت پا فرد دقا دے پر روان دے پا دے پورو لگی تک پر روانی نو دا معلومون ضروری صورت کی چی مقصودی خبر کم دا یو دا کدو دی کدری دی کزیاتی دی دو خبر شولی مناسبت صورت بسوا یو دویم دا مقصد صورت کم خبر اصلا ذکر کئی انوری ثانیان درہم خبر ضروری
دیو صورت دا پیجن گلو دا پارا دا ضروری دا چه دا معلوم شی چه دا مقصد نا علاوہ نور آیتون پا کمو مسئلو لگی دل دی دا نور آیتون سوئی لس آیتون دی شل دی صورت بقره دو سو اشپگتی آیتون دی نو پا سالو یا تو یا لسو شل آیتون کی مقصد بین سو دا نور دو سو پس بانی لگیا دی دا نور دو سو سوئی دا پتل گول غاری نو دیدی من سشیر تجزیت صورت اعلام زامینی ها مقصد دا صورت یو خلاصه اجمالی دوا دغه مقصد او دغه مرسر نوری خبری کهی او دیدی تجزیه تجزیه سمانه جدا جدا کول دا دیزه ندیزه پوری دا خبر دا دیزه ندیزه پوری دا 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 جدا جدا کول تجزیه تسلوه الى مزامینها بل خبر بنیادی بیا دا ضروری دا چه کم صورت توائی دا صورت تو یو شانت نی لازمی دا چه پده که زنی زیون گرانی من تخو طول گران دی اللہ دی ماو تاسو طولو تاسان کی خو خو آلی ماو تا پکیم زنی زیون گران دی دا غی گرانو مطلب دا نیدی چه دا غی حل نده کرده چه نی کولی شی نه نه دا مطلب دی دا غی چه غی کلو کتو وقت لگول غاری غی کلو کتو سوچ کول غاری غی کلو کتو فکر کول غاری نو دا غشی زیونه تقریبا هر صورت کی اغا پی که کم کم دی چه غی بانی خصوصی نظر ساتلش دیتوی مشکلات صوره ده صورت مشکل زیونه ده احکامو پا لحاظ بانده ده مضمون پا لحاظ بانده ده مناسبت و ده ربط پا لحاظ بانده یا ده ترجمه و ده لفظ پیدا تیبار بانده مطلب اسه ده ترجمه اسه ده بنیادی خبری ایراد یه صورت ده زکوله ده پاره عمومن ده قرآن زکوله ده پاره خیلی مخی ده صورت چه بیانو کن اوز کم صورت چه تر زکاینو ده غیر ده پاره ده سروری تو خبری مقصد معلوم کا دمخ کی سر تلونو پی جنا بیای مقصد معلوم کا دویم خلاصه او داغی تجزیه زان دل جدا جدا پسرونه کول دریما تلورم خبره مشکل ده صورت ده صورت ختم شو وز چه ختم شو نه ده ده صورت و ده بل خبری خویوشن ظاهری که معلومی گی نو دا داو دا آغا پا میند که جدایی ولی دا یو سلطوار لسورتونو نی جدا جدا نمونی خی یو سلطوار لس دا نمونو دا جدا کول فاصله پا که ترا وصل پا دی دلیل دی چه دا دی صورت دا بل صورت نی جدایی دا امتیاز دی که چردان نوی نو نمونو با جدا نو فاصله با پا میند که نوی را غلی هر صورت ختم شید دویم من که فاصله دا بسم الله الرحمن الرحیم لیکلی دا ندونمونو جدا که دل و دا فاصله دلیل دی پا مغایرت او دووالی دریوالی باندی چه دا مخی او دا دوال یو ندی نو چه یو ندی نو دیو بر سرطنگ یو دی که راول دی نو دیل مناسبت پکار دی بیا چه دیو بلن مغایر دی او جدا جدا دی نو دا غر پی جنر وای چه پا کم چیزونی که جدایی دا دیتا من وای میزات سورا تمیزات یا ممیزات یا میزات جدائی پینزه خبر شوی کن ربط سورت بی سورا قطب سورا خلاصت سورا تجزیت سورا خلاصه و تجزیه پا یو عنوان که فرق نکل ربط مقصد خلاصه مشکل السورة پنزم میزات السورة جدائی دا پنز خبری بنیاد دے چی دا پنز اجدشون دے مطلب دا چی صورت دے کل پا ذہن کی کیناس اس کا پکی دا عربی تکی ترجمہ دے تا نیز دا ہم خو مطلب دا غشو از صورت اجدہ دے دا پنزو آر خبری ماوی بنیاد دے دا کولو خالکو تا بیدات وی ماوی بیدات ندے
عالمان دو تفسیر لکھی دی مخ کی نفیم بیان موجود دی. اس الحمدللہ سمبادی ذکر شو اگر مقصد طرف تدا مبادی طول دیو مقصد دپارو اگر مقصد طرانی کیو اللہ زمان تاثر طول اللہ فهم نصیب کی اللہ زمان دخوین آگر خبرو باسی چستا اس تم فائدہ ماتا تم فائدہ اللہ تی رضا کی گی دس سورت سبان شروع کم قرآن عظیم اعتبار دے ابتداءات دے سورت بانی انتہاءات بانی عالمانو تقسیم کرے دے زنی سورتون آگا دی چداغی شروع دے ہجا دے ٹکو نشیدہ پا پیزے جو توارا ہوئی علف لام میم علف لام را علف لام میم را علف لام میم صاد علف را دا شنطا این سین قاف ہا میم یو ٹکی یا دو دریو یا ترور پینزو بانی شیدہ دے اس صورتوں نے دیسی جید آگو پنورو ترقو شورو شیدہ خو یو انداز دے قرآن دے دا قرآن زنی سورتون دی چی دا غی شروع دا الحمد نشیده پینزه سورتون دی سورت الفاتحه دویم سورت الانعام درین سورت کهف سرورم سورت سبا پینزم سورت فاطر دا دی پینزم سورتون شروع دا الحمد لله نشیده حکمت پا کسه دی حکمت امداد الحمدللہ اور سورہ فاتحہ کی بیان دکم مسلو چکی نداغی عنوانی گردولے دے اللہ الخالق ذکر سورت بقری وشتم آیتیم پر دق مانا بانی در رب و در خالق مشورو کرے دے عبدو ربکم الذی خلقکم والذین من قبلكم لعلكم تتقون شی ذکر شی او مراد نہ پاغی اعتبار دے وصف مشہور بانی او شخص نہیں لکل فرعون موسیٰ نبل فرعون داغن رسو راغل لے فدغنم او نبیا موسیٰ راغل لے علیہ الصلاة والسلام مطلب اسی لکل متمرد مصلح لکل مبتل محق ہر ناغجن ہر سرکشلا اللہ دا ستوک پیدا کی دا غا زمانہ کی چاگا دا غا سرو چکی سمی کی حضائی ختم کی دا شانتا اللہ مشرکین منع منی اللہ بلچاتا نوی بیادا اللہ صفتونو کی دو طول نولن بے صفت الخالق دے چیز نیم نمات دے رزق ساجت دے چیز نیم نزب مر سنگا شب چیز نوم پا ما پریشانی سراشی طول عوارض چی سرازی یا دا اللہ دا قدرت چی سنمونی سرگندیگی پا عالم کی نو آباد الخلق سرگندیگی چی خلق راشی نو دا خالق پا عنوان باندی الحمدللہ ذکر کرے دی روس سورتون سالور یا پینزه در سورت مائده در ختم پوری در طول مسائل بیانی در عقیدی و پا عنوان در خالق بیانی در اولا با اصل گردوله دی اساس اولا در گردوله دی خالق دی خالق دی دویم زل در خلق نفس ضرورت تربیت تا پیدای کی پالن اینی کی ختم شی زمیندار پسلو کری اللہ راو باسا اس چیزے تربیت نہ کری ناغت نزائش کلاو لارشی برباد شی نو دویم تربیت ضروری دے مطلب سدے پیدا کرے دے ہر شے اللہ تربیت کئی ہر شے اللہ نو سورۃ الانعام شروع بیاد دا عنوان نکڑے دا الحمدللہ اگه که عنوان گردوره در رب التربیه فالون که
سب مسالے میں دغ ذکر کی کم چمخ کے بیان شیری مخ کے سبق کے وہ عنوان رگرد رب پالی بھی گورے اللہ نہ تو روڑے پالنا جن جامع آوازیں بلکہ ستا روح پالن ہم دت دو چیزوں نم یہ کارا تانا وجود اور روح پختانے تو سا ہوئی کہ نا سا کرا برا کیا در سا روح ہم دے دا روح دا پارا لار دا ذریعہ دا بقا اور تنا دروح جامع دا تنا دروح سوارلی دے سوارلی روح پا دے تنا سور دے نو دا دے وجنا سکار کئی کہ روح دا دے تنین جدا سن تی نینی آنے دے بیا پکار رازی یہ باوت بے نینی اور روح دا تنین جدا سن تنا بے کار دیش پیدے نہ دبیلا نو روح و تن دو چیزوں نے دی نو کد تنی تربیت دی اللہ کرے دے دا خلق نہ پس نو دو روح تربیت کیوں اللہ کی دا خلق نہ پس دا تنی پہ تربیت اختائی اور رب مانی ا دو روح تربیت دا سر شاعت اور دا پریخے دے پاگے کی دے اگر رب نہیں دے مندلے پاگے کی دے ارباب متفرقون نیول دی مردی اسے جوندی دی پیریان دی فرشتی دی چی انسانان دی اگے کی درب بل من اللی ارباب متفرقون خیرن ام اللہ الواحد القہار یو اللہ کافی دی دی سورت الانعام نا دی سورت بنی اسرائیل لختم پوری انعام اعراف انفال توبہ یونس ہود یوسف رعد ابراہیم ہجر نحل بنی اسرائیل دا سوارلس پینزلس سورتنا پا مختلف عنوان بای دقا مسئلی بیانی چکم مخی ایسا که بین شیری و عنوانی اللہ رب در دوری در رب دی رب دی رب دی دو درم خبره دا تربیت نپس دا باندی رحم کون کی خیر و برکت خود ان کے مقیت و منزل ترس ان کے داہم یو اللہ دے نبل تو مبارک اللہ دے نبل تو اپا دیبانے طول مسائل تفریح کی نو دائی ذکر کے سورت کہف نا سورت کہف کے داو مسئلہ بیانی او دید تربیت مثال گردول دے قرآن انزل علی عبده الکتاب ولم یجعل له عوجا خیر و برکت پہ دیکھے خود رہ دے نو دے عنوان مانی اس تو مستقل سورت رہ سورت فرقان تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی لیکون للعالمین نذیرا قرآن راولے گو اپا یوزل راولے لے گو لگ لگی راولے گو نزل الفرقان مبارک اللہ برکت دا اللہ دا طرف نا مقیت رسول پیدا راول درہم خبر سلورم و مسئلہ دا دنیا ختم شوا زینم آتا سوئے چی ختمی گی خومنگ افرادینو جزیاتینو یوزل بدا طول ختم شی بیا با پدیبانی از زندہ سر نی بل یو عالم با پیدا کی دا بل یو عالم چا نمانا دیرو مانا خود سپکی نمانا حکمانا نو پخون دا انبیاء وی نمانا مجازات نو چلورم صورت صورت سبان ای دا مسئلہ شروع کرے گا دا قیامت نے انکار وی کہی بلا و ربی لتأتینکم عالم الغیب قیامت را روان دی امخالفین بوی حل ندلکم علا رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزق انكم لفي خلق جديد نمن ان کی دا قرآن دوائل ہوئی تاستو سرائے قدری اخیو سرائے قدری دے تاستو ہوئی چکل خص خص شوئے ریزا ریزا شوئے انکم لفی خلق جدید یہ بتاسو بیا پیدا پیدا کے ذر نوی کی افترا علی اللہ کذبا ام به جننا فالا دروغو یا ریوانے نو چلو رو مسئلہ دا قیامت را شروع کرا
دا چی شروع کئی نو دا دے شروع دا الحمد نہ کرلا الحمدللہ ولہو الحمد فی الاخرہ دنیا کی مصیبتوں حق دار اللہ ولہو الحمد فی الاخرہ دا فی الاخرہ اس طرح سبا نمک کی بل صورت کین دیویلی دا دی کی ویلا ذکر مسئلہ دا آخرت شروع کرلا خالق اللہ رب اللہ مبارک اللہ تپوس بدن کی روز روان ولہو الحمد فی الاخرہ دا صفتنا اللہ علا پا آخرت کیوں دی سمت لب شو بیا با دی پیدا کئی بیا با دی تربیہ کئی بیا با خیر و بخیری آغلاس کی چو سوک دو زختا اصوک جنت تا بیا بروانی اینا مسئلی بیانی و اگا مسئلی اس دو دوی معالم پا عنوان ذکر کئی دنیا کی پیدا کری حالتا دی پیدا کئی دنیا کی تربیہ کری حالتا دی تربیہ کئی دنیا کی خیر و برکت داغه دا طرف و خیر و بیخیری التم داغه دا طرف دا دقا مسئلی بیا پا دیو عنوان مانجی کرگی ذکر شروع دا الحمد نکرلا سالوشو نو پینزم دا صورت فاطر شروع دا صورت دا نکرلا الحمدللہ فاطر السماوات والارض جائل الملائکت رسولا اولی اجنحت مثنا و ثلاث و ربع یزید فی الخلق ما یشاء دغه مسئلی را ذکر کری دی خود دی بل صورت پاول که الحمد و دیل راولنا من پویی چه دی دو پاول که من حمد تراولی دن و دو قسم خبری بیانی دیتا یو دا بیانی چه دی قیامت و اقدار اوم آقا دی دوی ما دا خبر بیانی چه پا دی مسئله بانی دلیلون قائم دی نمس اصول اصول ذکر کی توحید کتاب نبوت الاخرہ دا مسئلی طولی بذکر کئی نو دا دی دویم الحمد تا اشارہ دیتا چی پدی کی یو مسئلہ با دا قیامت تفصیلی بیانی گی دویم نمبر با دی سر اغز آرست با قون مقاصد تا تزوتو لکی پو جدان دا چکم مخی بین شویدی گواری اغز انا چرتا دا پیکر نو نوزی دا دی وجن شورو دا پینزو سورتونو دا الحمدللہ نکرلا دیا بم پنج پیریان نے نصب ہے کہ پنجا الحمد نہ منائی قرآن دے دیا عنوان من ذکر کری نصب ہے بیا سورة سبا اس ما ہوئی اول دا معلوم الغواری چہ دا سورت دا ہجرت نہ مخی نازل شہد ہے کہ دا ہجرت نہ پس نازل شہد ہے دلے میں خبرہ نزدی مخی سورت سر جکم تینے ذکر شہد ہے دا غصر ربط پسو عنوان بانی دے درما مقصد دا دی صورت تده سرورم خلاصه تده پینزم مشکل پکی اشپاگم امتیازاتی دا ضروری ده ندی صورت دمخ که سر تلون عربت سر ده ده غنا چه مخ که تی صورت الاحزاب ده از صورت الاحزاب ده هجرت نپس نازل شه صورت ده اور دے ہجرت نہ پس بیا پینزم کال تقریباً پا پینزم کال نازل سوئے صورت تے ذکا احزاب دا دنیا کافر چر طول یو جرگوا اتحاد کرے ہو او اسلامی امارت امارت اسلامیہ او داغے مرکز مدینہ منورہ دی بانی را غنشیو چدا ختمو او داغگ دا دے زین ختم شی نو دا پینزم کال بانی شوی سوی قول دا علیمانو باندی از صورت طول داغی متعلق را غلی نو دا داغ پینزو کال و خواه و شاہ صورت نازل شوی دی دا حجرت پاول کمی نازل شوی آغا صورت او دا صورت مکی دی این دا حجرت نمخ کی نازل شوی دی اتا پانزستم صورت تی نمبر کی دا صورت لقمان نپس او دا صورت روم نا قبل لقمان و بعد الروم بعد لقمان او قبل الروم نازل شوی صورت تی ده هجرت نمخ کی ده مکی و مدنی یو اصطلاح ده ده عالمان و ده تفسیر ده دی پا تفسیر کی اختلاف تی چه دی تفسیر چه ده بعضی عالمان وی چه مدنی مکی آغا صورتونه چه مکه کی نازل شوی دی مدنی آغای چه مدینه کی نازل شوی دی نو چوز دو مکیو دو مدینی نبار نازل شیدی آغا
وداغی مستقل نم نشنے و دیم کم نو کزے معلوم نو دا غزے با اول پا کیتا ہوں چدا پا سفر کی نازل شوئے دے یا دا طائف تا پتلو کی نازل شوئے دے یا پا پسے کی نازل شوئے دے و عام طور دا دو تعبیروں نے کئی نور اقوال دا علمان مشتے صحیح قول قول فیصل دا دے مکی سورتونا آغا دی چدا ہجرت نمخ کی نازل شوئے دی عرضی کی چبیا نازل شوئے دی دا ہجرت نمخ کی دیار لسکالا کی چکم قرآن نازل شوئے دی عام دا دینا که پیغمبر السلام پا الاقصا جماعت کیو کد از مکیو دا اسمان میند که بدی سفر کیو کد مکیم و از زمین دیر لری پا اوکاز ظلمی جا ظلمی جنن کیو که پا سقیف کی یعنی طائف کیو خوچ دا حجرت نمخ کی راغل دی نو دغت ویده کیجی المکیه دا چی پیغمبر السلام بارشه دی حجرت پا اراده وطه دی اس پا بودی سفر کی راغل دی نو هم که مدینه منوار کی راغل دی هم که ده مدینه نبار راغل دی نو هم دیر طول تصویره کیجی المدنیه مانا بعد الحجره فیصل قول لی اغوط خبره ما دا صورت چی منگا تا سلولو دا مکه معظمه کی یعنی ده حجرت نمخ کی نادر شوه دی مخی تینا صورت الاحزاب دی احزاب کی جہاد دی احزاب کی تعلب او اتفاق دی دی کافرو پا مرکز دی دعوت پانی دروانولو دی دی پار را گون شو مده دی صورت داگه سر چه مناسبت تی سر باتی دی یو سو ویمه و دا یو خبر تومیم دا قائده پا جور بانده اللہ دی مالو معتصرم توفیق در کی دا قرآن دا کاتو دا مطالب بی دا تفسیر ندا کاتو تفسیر سر و قرآن نزده کی او خو بیتا تفسیری مکتی بوری و قرآن سیده سادا نده دا یو صورت دا بر سر مناسبت با بس معلومی مخکانه صورتو گو رزان پی پوا کا جسو دی وس کی داغی خبر ذهن کی کیا دا چه دایوین دی دایوین دی او سو پسی دوین صورت وای دوین صورت که با خام خا لازمی دا مخکنی صورت خبری دی کرشی دا غال دا چه انداز با جدائی ترتیب با جدائی او آغا خبری با دی کرشی انداز با بدلی یا ترتیب با بدلی دا صورت تذکره بیتا اگا یوا خبر دا آغا صورت ایوه دار ایو زیکاو ایو دای دا مناسبت وجه دا اگه صورت که داویلی دی که داویلی داغینه زیاده کرلا یا داغینه کم کرلا یا پاگی که مسئله دی کرشه دلتو دلیل ویلی اگه که داغ مسئله دلتو پی سزا ویلی دا پا نمانلو باندی اپا منلو باندی دا خوشحالی ویلی اگه که دا مسئله شوی پا دی اعتراض را تا دلتو جواب ذکر کرلی دا دین بار بس شی نی ده مخکنی صورت مسئله بیان شیده سره ده زیادت نبیان شیده ده مخکنی صورت مسئله بیان کرده سره ده دلیلون نیویلده ده مخکنی صورت مسئله ویلده دفع ده اعتراض کرده ده مخکنی صورت مسئله داغین زمینی اده بچه پتور بانده ثانیان یا داغین اوچه تا مترقیان بلا خبره کرده یا آغا خبری سره داغی بچه پیدا شیده بلا آغای ذکر کرده یای داغینه خبرو چې تکړه دویم سبق دادی ذکر